دا د فلپاین کشتیوان جستونی ګارسیا دی چې وای د 107 کشتیو تر چلولو وروسته ډیر ستړی شي، خو د دې هر څه باوجود خپل انزورګری ته هم وخت ورکول غواړي. ګارسیا وای چې انزورګری په خپل استه کړی او په دې کې ورته سکون ترلاسه کیږي، خو یو واری چې کله کشتی چلوله نو ورسره د انزورګری سامان نه وو، نو خیال ورته ورغی چې ولې نه د خپلو پرې شوو ویښتانو انزورونه جوړ کړي. د ویښتانو له پرې کولو وروسته دا زه نورم واړه واړه کړم. له وړو ویښتانو انزور په اسانه جوړیږي، یعنی د انزور جوړښت سم راځي او د ګوتو کنټرول پرې هم برابر وي. ګارسیا وای چې د ویښتانو پرې کولو کار دغه لپاره نوې نه دی، ځکه چې هغه له خپلې خور سره په شریکه یو سالون هم لري. دی وای چې یو انزور په جوړېدو کې د دوو نه واخلې تر 15 ساعته پورې وخت اخلي. د کشتۍ چلولو کار داسې دی چې موږ اکثره د خوب د کمی له وجې د تناو او پریشانۍ ښکاریو او ستړي یو. موږ باید د دې ډپریشن ختمولو لپاره بل څه وکړو، نو زه د دې لپاره انزورګري کوم. ګارسیا لومړی خپل انزورونه جوړول، خو وروسته یې د ځینو هنرمندانو اغام جوړ کړی دی. جستونی ګارسیا وایي چې خپل دې هنر ته دوام ورکول غواړي چې په راتلونکي کې د دې له لارې پیسې وګټي.